رحمن ساعدني يا رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن. زمون د کشمیر د مسلمانانو سره وګوره صورتحال شروع دی، الله دې ورحمې پاغې باندې میڈیا نه خی زمونږ دغه سوشل میڈیا باندې بعضې مناظر سره ګوري، قسم دی زړه درد ورسره وکړي. یعنی مسلمانان دومره مظلومه شو، هغه د فلسطین والا صورتحال کشمیر کې پیدا شو او زمون حکمرانانو د بیمانۍ کار وکړو، لاړه امریکا کې دغه مسلمانانو دغه کشمیری مسلمانانو چاویا کاله تاسو راغوی هغه قربانو باندې اوبه واړولې، د هغوی سودا مو وکړه راغلی په دننه کې دغه نا اهله حکمرانان به نور څه کوي. شرم کول پکار دی هغه ځوانانو ته چې هغه د خویاندي میاندو آواز او د هغوی جړا نن هم راځي ورته، دا نن هم د دغه بغیرت او بېایمانه حکمرانانو تایید کوي ورسره ولاړ دی. کاش کره تا په خور او د تا په مور او د تا په بچو دغه وخت راغلی دی او بیا تا دغه حکمرانانو ته کنزل نه وی کړي. خدا الله الله کے ہاتھ دیر ہے اندیر نہیں ہے، اللہ مہلت ورکی فرعون تے مہلت ورکڑو، لیکن کل چ اللہ رب العالمین اگر پا عذاب ورکولو باندی راش بیا ان بد شرب بی کل شدید، اللہ پکڑو عذاب بیا دیر سخت ہوئی تا پا کور کی ممی اوزل دگا جلگانی راش چکی بری خور مرو ہوئی انشاءاللہ تازنن پس لگی درد نرازی لی کشمیری دگا مسلمانان ندی او یا کالا تروس پوری اوس پورې هغه دومره وفادار خلک دی، هغه لاشې اوچت کړی پاکستانی جنډې ور اغوستي د ملک د دې سره د ملک نه د وفا لوی علامت او لوی آواز څه کېدای شي. افسوس په دغسې حکمرانانو باندې، الله دې دغسې حکمرانانو په کورونو کې هم دغسې حالت راولي چې هغې د پردي کور په کور او مور او په پردي کور په بچو د هغې زړه هم دردېږي. هغه نوجوانانو ته هم د شرم موقع ده، هغه خلکو ته هم د شرم موقع ده چې دا نن هم د پی ټی آی زنده باد نارې لګوي. زمون اختلاف سیاسی نه دی، زمون قسم دی اختلاف مذهب حوالے سره دی. نور بسکی دی ملک سره، نور بسکی دی ملک سره، الله دې خیر وکي. پاکستان خو معاشی لحاظ سره د تباہی او بربادی طرف ته روان دی، ستا په ملک باندې بل ملک تر حملے کولو ضرورت نشته رہے. معاشی لحاظ سره داسې تباہی او بربادی سره دی مخامخی چې باغی سره پخپله پاکستان مات شي، الله دې زمون ملک د هر قسم سازشونو نه محفوظ وساتي. مسئلہ دی زمون قوم تا شعور ورکی چی دا دا خود بد تمیز وکلش، علماء پس ام کنزل که والبدرت ام ویلا در آگی سی لدرت ملا بیگی کم کار چنا وکا موسیمی کم نا اهل و کم را آگی تا دا پتا نشتره دا خبال زی مواری پتا ورتا نشتره اسی سو کم اپا اسم لئی که اول ورزوی دا قوم وزیر اعظم وی کیا میں کشمیر پر حملہ کرو نتر ازر پارا نازی وزا کور تلات سکرا. الله دې په هغه مسلمانانو باندې ورحمېږي محترم، یقینا موږ شرمنده یو نه. فلسطین د خویندو میاندو سره دغه بچو سره د ظلم انتها وه، هغه شی دلته هم شروع شو کشمیر کې روان دی. دغه حکمرانانو دپاره نن سوالیه نشان دی کشمیر دغه بچی هغه آه او زاری او انشاءالله د الله لټۍ بې آوازه دی. انشاءالله العزیز یو ځل به دغه ظالمانو ته